أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كوما اذا كم مرغي راغلي ويتم دزلنا سلام كوما سورا دي مخ کے بتا سو لارور قتل يوم من سرا دا ضیا ساحل به ودا غزما مرغي دیر وقت نا خدي تاریخ بھائی اوزل من راغلي او نن دے راغلي دے نن و سرا یو بن مل مم راغلي دے وجو بھائی تاسو بھائی بیجنے او تاریخ بھائی نہ تا پوس کو جی تاریخ بھائی تو خدل ترالی دا کم خرچ دل تناستی دا خو په دې پټپاتو باندې ډېر خلک داسې ژوند کوي ډېر دېږي داسې دي چې موږ د پټپات نه روچت کړي ډېر خلک پکې د عمده کړه پټپات ژوند کوي چې یاره هغه خلکو سره خو بار په یو ګیلاس څوک بوم نه څکي خو ته نن څنګه بیا واپس رالی تا ته بار خلکو څه ویلي دلته ته څه محسوس شو او د څه د وجې ته رالی ده سره به یو څوک خبر وکړو بیا به وجو باید بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم مرګرو څنګه یې ښه امید درابه یې چې ښه به یې ما ویلی چې زه به ویزټ کوم او چکر به راوهم زه چې بهر لاړم او بهر دنیا ما وکتا نو یو خو زما هر چا سپورټ وکړو چې مطلب تا دومره ښه کار وکړو چې اغله لاړې هغه دارنګه چې ښه کار دې وکړو چې مطلب اعجاز دومره خلک خوښۍ او دومره ښایسته کار را شروع کړی دی چې موږ په ټیک ټاک اخوا دیخوا ویډیوګانې ورکولې نو حتی دا چې زما پلار ما ته وویل چې یاره ښه دی تاسو سوشل میډیا استعمالوئ په ښه طریقه استعمال کوي یو ښه کار خو رښتیا خبرې به کوئ اجازه نه یو تپوس کوم هغه د دغه علیشه 007 پلار ما ته ټیلیفون کړی وایي چې دغه دی د اجاز دوه کاله مخکې دغه سره ویډیو کړې ده د علیشه 007 سره نو وایي دغه ویډیو به ته څنګه راسېنډ کړې وایي ستا ور سره ګپ جپ دی مې زه خو به اجازه نه تپوس کوم چې دا رښتیا دي که دروغ دي نو څه معامله ده مشره او دا خبره حقیقت ته یو وخت کې لکه موږ هم دوه کاله مخکې موږ غواړو ډایرکټ تاسو کو مخ کې لکه نه می ویل بیر او نه می دسی یو شیو ویل بیر ما هغه وخت کې سٹارټ کړو د شل ورځې میاشه شوی و تازه سٹارټ و نه د ویل بیر په خوب وې دمو نه بسر پوې دما زګه چې دا ویل بیر خو موږ دسی کولاو کې یو څو د شاین ضروري روچت کړ خو به جوړ ما دا غي اصلیت ته وکړ ته می شپه زګه موږ یو خدمت کو د یو مور او پلار دوا خلو نو موږ سره هغه ځای نه رنگ نه کوي هغه ځای موږ سره خوند نه کوي که موږ تماشبینی کوو تماشبینی ته کینو یا دغه خلکو سره هغه موږ تور سره ده د موږ ته لکه د موږ پښتانه ده د موږ خور ده که هر څنګه ده خو د موږ ته د خور یو پښتانه ده نو موږ په هغه لیول ما یو ویډیو هغه وخت کې کړی و په ټیک ټاک او موبایل کې شتم کوم چې خلکو ته دی ویلي او ډېر مرګري په بیا پوښتنه کوي چې دا ویډیو څنګه ویلې ما نه عام ویډیو ده یو ټیک ټاک باندې خو خیر ما یو ګڼه تاسو اپلوډ کړی مو کې دې چې ډېر خلکو سره هغه ویډیو ویني موبایل کې لکه اوس ټیک ټاک دا هغه اپلوډ شي ډېر خلک لګي کنه دا چا ویډیو غاني راسیو کی ځان سره ګیل لای کی نو زه خیر دې شو کوم موبایل نه ما موبایل باندې ما هر سپارښت کنه ګوې زما وای فای سیستم خراب شوی دا بیا ګډ کړی دی والله وای فای می خراب ده نو دا موبایل نه یو منټ خبرې کوم او زه مریضان ته چا وی دي یو خو چې سحر در اپاسم کنه نو دو درې زنانه برا کر راغلی اتیر اورز را تا کور کې وای وای دا څه په دغه دي ځان اړولې ده مطلب یو مو چې مونږ ور لبوزا بل مو چې مونږ ور لبوزا ګور چې دي چې ما سره به یې او دا د تمې زکو ویل چې ابل اورز ما ته د علیشا 007 پلار د اوشا ټلیفون کړ چې را ساغه سره ګم شپ ته وخت دغه سي علیشا سره یو ویډیو کړی ته څنګه صحیح شو دا نت هاسپاس د موبایل باندې مونږ کنه کړو د تاریخ به خبرې هم کړې دي نو هغه ویډیو نه تا خیما نو دا دی لاري درو ته دی لارو دا داسې سړی دی ګوره بول ډال انسان دی او چې څه خبره ورته کې واضح جواب یې درکې دغه له ستاسو د وړاندې دی وی ګوره دا خبره کوم نه کدا خبره خو دې خوف لا دا موبایل باندې فلش ان کوي دا موبایل چې سړی یو فلش په ان کوي دا خبره دی ډیره خوف لا دا زمزه کا چې زه ډیرو لکه زه د میډیا شوقی نه یم نه د میډیا د پاره میډیا شوق په هغه سړی کوي که نه چې کوم سړی وایي یاره ما د 300 روپۍ پیدا راشي د یو 300 روپو د پاره زما شکر دی خپله اداره شته یوه دوه درې ټیک شوه بار بل کې مې روزګار شته د ټولو د ما مخکې مې دي زه ځمم تاسو ته به یې خیمم زما روزګار شته ما ته شکر دی د هغې نه درې څلور لکه پنځه لکه روپۍ زما د میاشتې آمدن د هغې نه شته دا میډیا ته خو زه رالم ما یو خدمت کو یا عمران دیوانه یارم بو او یو ورم بو عمران دیوانه نه د دنیا خلک مثلا ته کیمرا مان چې دراته وکم نما سره یو برانچ کې سجیو نیم سدسه په بل برانچ کې دا دریم برانچ نه وستاټی کې د 20 تاریخ
2022 سٹارټینګ نو بای من وستارټلو به وزتا صفاق وخت خیم چې روډه سورو چتوم او نور خلک سونه دغه کیږي نو په هغه طریقه باندې وز هغه بران سٹارټو اجازه دا خبره کټ کوم دا ویډیو څنګه حساب سره دا کړی و دا ویډیو دا کاش بلی په چینل چلاو هغه ورته کیږي تازه مې بیا ما کول خپل وخت سره ما یو ورځ ما تلینګ وکړو دا د کیمرا مون تصویره لا په دا پښاور زو ته مون کیمرا دغه کړی و وړي وته مونږ تصویران یې سرګیله شغه تصویران ما سره ای هغه تصویران د پاره یان په لک چپ شاله کا مونږ هغه تصویران د پاره هغه کیمرا ته وړي وانه د ما ته ویلې چې یاره وې زما کیمرا ول لګرا وړه ولې مونږ دلته په دغه کې ولاړ یو اول نو سه پروګرام سه ویډیو ریکارډینګ کوم نو زم وراله ما چې زو وراله ما ولاغه مونږ تم یو والله زکه دا مې راشه یو جرنل ټیک ټاک جوړ کړو جرنل ټیک ټاک لکه چې داسې یې مونږ سره خلک جوړ اه واو بس هغه وخت کې مونږ هم ویل یاره وځي کړه ټیک ټاک دا ټول خلک شوق کوي مونږ هم راشه او بل هغه دې سمره دې په دوه کال لږ دوه کال به کیږي دوه کال نو ما ویل یاره شه مړه مالته مو سره یو ټیک ټاک جوړ کا نو په هغه وخت کې ما هم ټیک ټاک جوړ کړ د دې د وځي می جوړ کړ چې ما زمړ خو به چې یو ګنده د درې تیر شو نو ما خپل شته دا اړې نه واپس را کوس کو دا کار اپلوډ میکړه ګنده ته واپس ما واپس را کوځه کما چې یاره لکه د پښتو مغشری سره مزه نه کیدا او بل به لکه ما غوول پیر د خپل تسوجو په چیرې زه خو یو د سي کار کومه چې یو دا فیل دا سي فیل دا سي د چیرې د دې شین سره یا تماشو سره یا ان تلې ما تماشو تلې ما دي خلکو ته مخ کې مې نه ما د چا مال نه دي ما په خپل مال تماشي به ممکن لري خو ما په خپل دغه کړی نن که زه سمې مو په خپل مال سمې زه د چا په مال نه يم سم نه که نن دلته زه دار ته په خپل مال چلوم کچا سره خېګړه کوم او که یو ورور سره راشي ته ضرور راشي یا بل ورور د بار مت راشي و زه دوه ورور راځي یو ډیر زړه بیره لګي دا کوئی ذکر بم کېږي کوم یو ورور مال راشي او هغه مال یو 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 کاسه تر ګرې وړي او چې دی لای ورکا نو دا جنت یو واځ زما خو نه دی دې کې د هر څړي اخشتا هر څړي دې ترات یې شي یو واځ زما ویل پیر نو د سې نور ویل پیر تا د سې بار چې کوم دې تمځي لړ دې شي او دې غریب خلکو سره دې غریب خلکو خدمت کې وکړي شي او ان شاء الله کوو بای ان شاء الله من کې هغه وخت کې زمون دغه چې څړې کله په الګوانی کنه او بالکل هغه وخت کې هغه ذهن کار نه کوي هغه په هر طرف تماشي لم دي هر د شپې په 2 بجې درې موږ د شپې د 2 بجو پر ضد دی خلک سره قسم به تاسو خو چې دا تماشي نه ما د ډېر مزه را کوي دا خلک ټیک ټاک کې به موږ غوري خلک به دا ویډیو موږ هغه موږ کله په دې ساندین کې به تاسو ما له دل ته مزه را کوي اوس د دنیا هغه تماشي وسم شته کزما زما مرګورونی په دې روټ کې روان شي وزي کې په تماشا سٹارټي که په روټ روان شي ال ته بچتا رباب منګي رباب منګي د دلته راول ما د ډیر سور راکې خکا غزي کې وګورم یوزي کې باندې کېږي کې هر څه بغټ هغه لار ته تیر شم په دې زمام زلشتا ونه ما سره اوسه کومه لا غزي مزن راکې چې راځو ساغه له تماش بنيو کومه پیسې وشیندم یا داو کوم یا داو ذهن به جوړ شي څنګه چې ماته ما ما باندې ډیر خلک ګوره ډیر بچي بره ولي او وي په ما باندې اعتماد کې څڅه ما غزي کې ویني چې راته کوم ځای کې دا ناشته ما به په ما څنګه اعتبار وکیا ابا ما دا څنګه بچی را ولي ما ته کوم ځای نه لای لاجو دا ډاړو څه خبره نه ده مړه بس داسې موبایلونه سره ټیک ټاک دا مونږ سره چې خلک جوړای بس ما ته څه ویل په دې وخت کې هیڅ خبره نه ده خدا انسان دې کله نه کله هر رنگ وخت راځي تیریږي یو خبره به دې ته کوم یو خبره اجازه په خوده چې داسې صفه انسان دې کنه چې کوم خبره ورته وکي لکه ډایرک وضاحت کوي دو تماسی څنګه د علی شاه دا خبره وک نو ا موبایل هم روخ کو ا ویډیو هم تاسو ته خو علی اجاز چې کوم دی بس چې الله ته خو وی نو ډیر ښه انسان دی هغه داسې چې زه د سره څنګه راغم نو یو هر سړی زما په کلی کې قدر عزت شروع کوي چې مطلب تاسو ښه کار کوي کو جوبای سره ملو شو و جوبای راته چې یک نمبر کار دکړي د اجاز به مونږ هر رنگ امرسته کو کد پیسو وی کد هر رنگ امرسته ای اب مونږ د اجاز کو وی په ښه کار کې دا نه دی چې دا جنت صرف د اجاز پټې کار سي دلې وی وی مونږ لم په کار دي چې مونږ هم ښه کار وکړو ها او کای تاسو خبرې دا یو شیر دی کنه وی تور زل په تر تور شبه ګل رخصاری ګل مذهبه وی چې در په زل پیوشي خلاص شي د غضب وی فی او زمین خان قسم په خدای او په خپل رب می دی قسمی کنه چې ضرور په سر خو میننګ نه دی کړی کنه او مړه چې د دوه خدای یو وخت هزار شي قسم نه چې کور کې ولا د چرګ یا ګیم ماته او ما زمون خان وانه کا او زمون خان او زمون و جوبای زمون رور دې زمون پسنګ ولار دې تاریخ رور زمون پسنګ ولار دې
او زه داسې زمری نه ګورم کنه چې هغه مونږ ته خوله راواچوي مونږ ته به الله تعالی دا زمری نه هم ګیدړ جوړوي ملګري چې ګانه ویلي هغه به هم در باندې واورو اوس به پلی کوو او زمونږ پوج به سلام کلام دې خلکو سره السلام علیکم سکه زما په کورو یارا اجازه راغلی او ما تعریف کوم چې وې کړو ماشاءالله چې ما کوم د دې هغه خلکو کته د سونه دی هغه تاسو سره د دې د سینې شهر خپل چې پلا رو وینو تر سیټ کنه دا دې ته بدلو بلکې دا چې خرښت چې دې په کم جام یا په سې شي خوراکو کې هغه کې دې خوراکم نه کې خو اجازه زه تعریف چې سونه کوم کم ما خپل کته چې ورته په خپل را نه نه وتم ناس ورته لګیارې کنه پینا ورته کې ور سره سکی هر سکی دې له خپل کې ورګي روټه والله راځه نه داسې جوړ شوې ده داسې نه اوري چې بسوندا یو ځای په ټول بازار راشي په ټول بازار راشي په ټول بازار او قسم په خدای دلته چې څه پاخي کو دالی کو ساګي نن سره پرله تو غځ زه وته مم خان نو چې دا دوم رغټ بازار او بل خان در نمونې او دوه میاشتو لا بوتلو بیا وسې چې دا خان را بوتل نه و پدې جنگلو باس یو بیا مت خان بول دا خان دې زمونږ هم خوښ شوی دی کنه چې څنګه ستا خوښ شوی دی چې زمونږ هم خوښ شوی دی کنه ته ځان له بل خان پیدا کړ مینا محبت دې زموږ خپل فین فالو ډیر زیات دي کنه خو زه خپل د تنن ویم چې زه اجازه پېښ او بس دې شي دې شکا په دې خدمت باندې اجازه کې نور نه سم ورته لګي دې نه به ګډې ریټ لګي دې نه به په دا کوم خدمت دې کې نو دا موږ شو او الله دې موږ هم توفیق راکړي چې موږ هم دې سره هر کې سمرستو کو هر کې سمند اور سره وو سما یا دوچ وی نور مرګرو ما دې ډیر کومونو کو چې ان شاء الله تاسو کله دې موږ هم مرزو څه خبرې سره سي منډه ترړوي ان شاء الله موږ چې کب دې هر کې سمنا کو یو راغنه بل بل طارق ما ته فون کو چې طارق کله راغلی او دلته کې ما دې ورو خل فون نو چې را طارق دا کو تاسو طارق ما دې جيرا و چې به تاسو کله خډیر ګډوډ لګیاري تاسو مو دې چې نار بچي بلار دې منارو سم دې ته تلې دا تر اوسه پورې دې سو بس هلا یا ټکو یا ټکنو خو دا او چې څه کې نو دا څه دې چې په څون کې درته 1000% هر کې سم منډه مو ور لکه ما دې دا تاسو کو کنه ما خ کار کړې خپل زمير کې مې لوچو بای ما خ کړې دي او کبد می کړې دي مې صرف دنیا زنه تاسو مې تا نه دا اورېدل غواړم په خوده مې دې قسم ما ته ویل کنه چې په خ کار کې څوک د پلار نام ته پوس نه کوي نو زه سم چې تا مان ته پوس کړې نو خ کار تاسو کوي د چانه تاسو سم بکوي د خو خلکو مرسته کوي او خو خلکو سر انډی والی ساتي بدس لو خلکو سر انډی والی ما ساتوي چې مطلب خوش ته شو خلکو سره نه او خلک سوي خلک وینا د د مریستم په طبيعت تیارې وې داسې واسي مونږ چې ورترین کړي دی کنه وې سل را ولا زر را ولا یار مل داخله څه په واس کوي یار زه دې خل به حیران یم به ستارت هلو بل سره یې بالکل بالکل دا به یو ځای کو ان شاء الله او بیا به ورته خای شو اوري خدمت دې لګا دا خای دې دا کیمره لګا سي تاو کا ته تو کو تاو خای دې خل کو تا ان هغه وګوره چې دې دې نو دا خلک د ځینې مسره د ځینې غږ مې نه دی په دې مرګري مړ دی ځا هل سیب نه دی ډیره خسته د مینی غانې جوړه کړې ده مونږ ولې دا د مینی غانې دغه کړې ده چې دا وونه
Yeah.
Thank you.